Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, pyare dosto. Nanchi zamun kam topic te agade for present indefinite tense pandi. Fele hal mutlak. No zamun sara asal ki tenses chikam di da zamun sara dri di. Kam kam di yotamanga fast vayu. Balta present vayu. Balta future vayu. In a present tachikam zamane ki hal. Present tense یعنی موجوده زمانه ته ویل کیږي دا اوسنۍ کومه زمانه او کومه چې تیره شوې ده کومه چې تیره شوې ده هغه ته موږ به سوایو پاسټ وایو ماضی به ورته وایو کومه چې تیره شوې ده هغه ته موږ ماضی وایو او کوم چې دا اوسنۍ ده دې ته موږ سوایو موجوده زمانه یا حال ورته ویل شي ته ښهلا او فیوچر فیوچر ته ویل کیږي مستقبل ته ویل کیږي چې هغه را روان دی مستقبل ته ویل کیږي صحیح شولا لکه پریزنٹ موجوده زمانہ او کس کم ټیم چې مخ کې تیر شوی هغه ته موږ سوایو پاسپورت ته وایو یعنی که یو ورځ مخ کې دا ورځ لاسه کې که یو منټ مخ کې که دو منټ مخ کې دغه ټیم ته موږ سوایو دغه ته موږ فاسټ وایو او کم چې را روان دی صحیح شولا کم چې را روان دی سبانه ورځ دا سبانه میاشت دا سبانه کال دی ته موږ سوایو فیوچر به ورته وایو نو کم چې موجوده ده هغه ته موږ پریزنټ وایو کم چې تیره شوي ده هغه ته موږ فاسټ وایو او کومه چې را روانه ده هغه ته موږ فیوچر وایو داسې یاد کړئ چې پریزنټ فاسټ فیوچر پریزنټ پاسټ فیوچر اوس د دې هر یو د هر یو د پریزنټ ځانله د پاسټ ځانله د فیوچر ځانله څلور زمانې دي چې نمبر ایک هغه ته انډیفینټ ویلې کیږي یعنې دا پاسټ انډیفینټ پریزنٹ انڈیفینٹ فیوچر انڈیفینٹ صحیح شولا او بیا دے کنٹینیوس پریزنٹ کنٹینیوس فاسٹ کنٹینیوس فیوچر کنٹینیوس ملتے ویلے کی پرفیکٹ پرفیکٹ ستا ہوئی مکمل تے ویلے کی پریزنٹ پرفیکٹ فاسٹ پرفیکٹ فیوچر پرفیکٹ سلورم نمبر پرفیکٹ کنٹینیوس پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس فاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ان زمنګ سره زمانی دری دی موجوده ده تیره شوی ده ورا روانه ده او بیا د هر یو سلور دی صحیح شولا نو اوس پدی کی منګه باس په اوس پس باندې کو په پریزنت انډیفینټ باندې منګه باس کو په موجوده زمانه باندې اوس راځي باس کو په پہچان باندې اردو کی پہچان ضروری ده زکات تا چې خلق پیجنی پس دی پیجنی پنوم باندې فنوم دی پیجنی کنه تا احمد زبیر علی سوکی همدغه شان دا پریزنٹ انډیفینټ ټینس چې ته پیژنې په اردو کې نو ته په پہچان باندې پیژنې چې داسې سپکې راشي نو ته پوه شي دا کم ټینس دی دا پریزنٹ انډیفینټ ټینس دی نو مثال کے طور پر فقرے کے آخر میں تا ہے کله چې تا یو فقرے ته وګورې په هغه کې تا ہے راغے یا تی ہے راغے یا تے ہے راغے یا تا ہو راغے نو ته پوه شي دا کم ٹینس دی دا پریزنٹ انډیفینٹ ٹینس دی مثال کے طور پر یعنی دے ایگزامپل تو گورے وہ دوڑتا ہے نو تو پوش دلتا پدی کی دوڑ او تھا اینا تھا را گے او ہے را گے دوڑتا ہے نو تو پوش چدا کم ٹینس دا پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس سے وہ کھاتا ہے یعنی تھا را گے او ہے را گے وہ کھاتا ہے وہ پیتا ہے صحیح شولا وہ نماز پڑھتا یعنی پڑھ او تھا تے لپتا ہے وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے وہ اسکول جاتا ہے وہ کپڑے دھوتی ہے ہم سبق پڑھتے ہے نو تا پوشا چی دا کما زمانہ دا دا زمان سارا پریزنٹ انڈیفینٹ زمانہ دا نتبا دا پسر باندی پیجنی پا دے بے پیجنی چی پکلے پاخیر کے با تا ہے راغلے تی ہے وراغلے تے ہے وراغلے تا ہو وراغلے نو تا پوش دا کما زمانہ شو دا پریزنٹ انڈیفینٹ زمانہ شو دا دی استعمال چی دا امانگا پا کم کم زے کی استعمال او دا زمانہ چی دا دا پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس دا مونږ په کم کم ځای کې سکو دا به استعمالو نو دا مونږ به استعمالو صداقت عامه صحیح شولا دې ته ویل کې یونیورسل ٹروت یا کسی عادت کے لیے یا هیبیچوال ایکشن چې دی نو مونږ به هغه لپاره دا استعمالو سره پاره یو صداقت عامه شو یونیورسل ٹروت او بل شو د عام عادت تفاره ستا یو عادت دی د دې زمانې ما کتاب شروع کړی دی نو پاگه که ما بارا یوسیز داغه استعمال کلیم دا خو منگا بیسک خایو دیو جینا صرف دا دو میتاسل تا ویل
نور به انشاء الله دوا کوي چې دا کتاب مکمل شي او چاپ کلی شي، نو انشاء الله تاسو به دا غن استفاده وکي. ما بار یوسس فاغه کې د دې پریزنت انټینس لیکلی دي، صحیح شولا؟ نو دا راځي ګوره ورته ها، لکه یونیورسل ټروت څه ته ویلی کېږي، صحیح شولا؟ صداقت عامه چې په هر ځای کې وګرځي، لکه ته وایې دوه دو سو دي، سلور دي کنه، الله څومره دي؟ یو دی، ګاډ از ون، هانی از سویټ، شهد چې کوم دی دا څه دي؟ دا خواږه دي. د سن رایز از ان د ایسټ، نور د مشرق نه راخیږي. دا که ته په دنیا کې په هر ځای کې وګرځي، صحیح شولا؟ نو دا خبرې څه دي؟ دا بالکل ټروت دي، رښتیا دي، په دې کې دروغ نشته دی. بل د هیبیچوال اکشن لپاره، هیبیچوال اکشن هغه عادت چې هغه مونږه په مخه کوو، لکه هی ګیټس اپ ارلی ان د مارنینګ، هغه سهار وختي راپاسي، هی ګوز ټو سکول، هغه سکول ته ځي، هی کیپس آر هوم کلین، هغه خپل کور صفا ساتي. د هیبیچوال اکشن سره لږ وګورئ کنه، په دې باندې په پریزنٹ انډیفینیټ ټینس او په پریزنٹ کانټینیوس ټینس، صحیح شولا؟ پریزنٹ کانټینیوس ټینس کوم چې جاری ده، کانټینیوس دې کې لږ ډفرنس. مونږ ایم ایټ کله کوو، نو زمونږ یو ملګری وو، نو هغه زما سره په دې باندې ډېر زیات بحث وکړو چې څنګه کنه، لکه وو پانی پیتا ہے، نو دا ته ماته اوس ایکسپلین کړه چې دا کومه زمانه ده. نو ما ورته وویل الکه چې وو پانی پیتا ہے، د دې دا مطلب نه دی چې دا تا ګیلاس راواغستو دی اوبه څکي، الکه ته اوبه نه څکي، ته څکي کنه. عام مونږ وایو سو الکه دا، لکه بل مثال واخله، ته چې څکي نه یار زه چې نه څکم، ولی شوګر مینه، نو هغه چې نه څکي، ته چې څکي او زه خو چې څکم، د دې دا مطلب نه دی چې ته اوس په دې ټایم کې ته چې څکي. یا مثال بل مثال واخله، لکه هی ګوز ټو سکول، صحیح شولا؟ لکه ته زما ما دلی کدی لاړې، او هلته راغونډو خلک چې لکه څنګه چل دی ماشوما بچی څنګه، او ته سبق وې که نه وې سبق، او زه خو سبق وایم، ته سکول ته ځې که نه ځې، او زه خو سکول ته ځم، د دې خو دا مطلب نه شو چې دی اوس هلته روان دی سکول ته ځي. جاری نو جاری خو مطلب دار، لکه اوس تا بیک راغستی دی او په شکل لري او سکول ته روان یې، صحیح شولا؟ آی ایم ګوینګ ټو سکول، صحیح شو؟ دا سره دا جاری دی، صحیح شو؟ یا تا سره بوړ راغستی دی، بیټ دی راغستی، صحیح شولا؟ او بال دی راغستی دی او ګراؤنډ ته روان یې کنه، صحیح شولا؟ آی ایم ګوینګ ټو ګراؤنډ، صحیح شولا؟ نو دې ته څه ویل کې؟ دې ته جاری ویل کېږي. او که ته دا وې چې څوک نه تپوسو کې آپ ته کرکټ کې، ته وې چې آپ زه کرکټ کوم، دې دا مطلب نه دی چې ته اوس په دې ټایم کې کې، صحیح شولا؟ نو پریزنٹ انڈیفینیٹ ٹینس او پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کی دلته دا فرق دی، پر فرق پوه شو لیکن هم څه شو؟ دستا عادت، عادت دی ظاهر ہے، سو غرتو چې اس کی او زه چې اس کما، څه شو؟ دې دا مطلب نه لري چې ته اوس پر ټیم کې لګی آی، سای عادت ته اوس هر کې مونږ چې اس کو ما دیگر کې چې اس کو د زمګ سره دا عادت دی، صحیح شو؟ نا او چې کله تا پیالې راغسی را او شولټی کې، صحیح شو؟ نو په دغه ټایم کې کله ته نو آی ایم ډرینکینګ ټی یا آی ایم ټیکینګ ټی، بالکل ته ویلې شي په دغه ټایم کې، نو دغه بیا جاری دی. نو دوا استعمال شو، یو یونیورسل ٹروت او بل هیبیچوال اکشن. بار استعمال ما په کتاب کې لیکلی دی، ان شاء الله هغه هغه چې کله کمپلیټ شي نو بیا تاسو واخلئ، هغه به تاسو وګورئ، صحیح شو نا؟ اوس راځو دیلا، انګریزی بنانے کا قاعده. تا ته په اردو کې پته ولګېدله چې په اخره کې سره راغی، تا زر تا په کې راغی، تا په کې راغی، تا هی په کې راغی، تی هی په کې راغی، تی هی په کې راغی، تا هو په کې راغی. نو تا ته خو پته ولګېدا چې دا پریزنٹ انڈیفینیٹ ٹینس دی، نو اوس په انګلیش ته څنګه اړې؟ نو انګلیش ته د اړېلو دپاره یو څو خبر یاد وساتئ. نمبر ایک، یو خبره به دا یاد وساتئ که نه، کله چې هی راغی، شی راغی، ایټ راغی یا نیم راغی، سنگل نیم یې لیکلی، صحیح شولا؟ چې کله دا راغی نو ته به د هغه د ورپ سره، د ورپ سره به څه وکړې؟ ته د اس یا د ای اس اضافه به وکړې، د هغه د ورپ سره به ته د اس یا د ای اس اضافه وکړې. نو اوس دلته راځي، په دې باندې لږ بحث کوو، اکثر موږ ته اوس دا پته نه لګي، لکه ګو دین دې سره څه ولګو، صحیح شولا؟ ټیچ دې دې سره څه ولګو، اس ولګو که ای اس ولګو، پلے دې سره اس ولګو که ای اس ولګو. نو دې یو څو جنرل روز دي، صحیح شولا؟ راځي هغه درته زه ویم. دلته نمبر ایک، یو رول دا یاد وساتئ چې کله ریګولر ورب راغی، یو ارریګولر ورب بی او بل ریګولر ورب بی. ریګولر ورب هغه ورب ته ویل کیږي چې کله د هغه سیکنډ او تھرډ فارم ته په ای ډی باندې جوړولی شي، د هغه فارم ته په ای ډی باندې جوړولی شي، دې ته څه ویل کیږي؟ دې ته ریګولر ورب ویل کیږي. او ارریګولر ورب هغه ورب چې هغه مختلفی، هغه صحیح په ای ډی باندې نه، لکه رایټ، روټ، ریټن، صحیح شولا؟ نو هغه ارریګولر ورب دی. او ریګولر ورب هغه ورب
چې هغه په ای ډی باندې تا د هغه سیکنډ فارم او تھرډ فارم جوړولی شي. صحیح شوله؟ نو دغه سره به ته څه اوس لګې، دغه سره به ته د ایس اضافه کوې. لکه مثال مې دلته لیکلی ټریول، د دې سیکنډ او تھرډ فارم سره ټریولډ او ټریول دی. صحیح شوله؟ نو اوس په چې کله تا له دا ټریول راغی، صحیح شوله، د دې سره به ته د څه اضافه کوې؟ د دې سره به ته د ایس اضافه کوې. ټریولز به شي، پلے دی، نو پلے سره به څه شي؟ د ایس اضافه به ورسره وکړې. نو دا به څه شي؟ دا به پلیز شي، لکه چې پلے پلیډ پلیډ. صحیح شوله؟ ای ڈی او ای ڈی سیکنډ او تھرډ فارم یې شو، د دې سره به ته د څه اضافه کوې؟ دې سره به ته د ایس اضافه کوې. یعنې کله چې ریګولر ورب راغې، صحیح شوله، هغه ورب چې د هغه سیکنډ او تھرډ فارم، د هغه سیکنډ او تھرډ فارم په ای ڈی سره جوړیږي، نو د هغه ورب سره به ته د ایس اضافه کوې. د هغه ورب سره به ته د څه اضافه کوې؟ د ایس اضافه به کوې. یو رول ده، دویم لرازو، دویم رول دا دی چې کله یو ټکی ته ته وګوره چې هغه په اخیره کې په وای ختم شوی، خو د وای نه مخکې د هغه سره کانسونینټ و. یعنې کانسونینټ زمونږ سره دوه الفاظ دي که نه؟ الفابیټ زمونږ سره څو قسم دي؟ دوه دي. یو ته کانسونینټ ویلی کېږي، یو بل ته واول ویلی کېږي. دا واول تیاد کې پنځه دي. یو ته ویلی کېږي اے دی، اے ای آی او یو. یعنې دا پنځه الفاظ زمونږ سره دي چې د دې نه علاوه کوم دي هغه مونږ ته، هغه ته مونږ څه وایو؟ کانسونینټ ورته وایو. نو چې کله د وای نه مخکې کانسونینټ راغی، زه دا واول خبره نه کوم، صحیح شوله، چې کله کانسونینټ راغی دا پکې نه و، اے پکې نه و، ای پکې نه و، آی پکې نه و، او پکې نه و، یو پکې نه و، نو هغه وای چې دی دا مونږ په آی ای ایس سره بدلو، آی ای ایس سره مونږ بدلو هغه ورب. لکه مثال کې طور پر زمونږ سره سټډی ده کنه، وای راغلی، د وای نه مخکې سره ډی دی، ډی زمونږ سره سره کانسونینټ دی کنه، نو دا مونږ اوس څنګه بدلو؟ دا مونږ سټډیز بیکو، څه بیکو؟ ڈی، نو سبے کو آئی ای ایس، وائی منگا بس سرا بدل کو، پا آئی ای ایس سرا منگا بدل کو. میری، میری تو گورے کنا، میری زمان سرا سشو، دا با زمان سرا شی ایم اے ڈبل آر، سبا شی آئی ای ایس بشی، میریز بشی. پا دی پوش ہولے کنا، چکلا زمان سرا یو ٹکے پا وائی ختمی دو، او دا وائی نمخ کی زمان سرا کانسونینٹو، نو دا آغاز آغا وائی چی دے دا منگا پا آئی ای ایس سرا بدلو. بلا دا مې راته ولي ویل، ځکه که پرس که واولو نو هغه بیا ته نشي بدلولی، که واولو هغه به ته نشي بدلولی. لکه زه راته لنډ مثال در کوم چې واول چې کله دی صحیح دی، واول نه وي نو هغه به ته بدلې، خو که پرس که دی واولو نو هغه به ته نشي بدلولی. لکه مثال کې طور پر بای واخله، بی یو وای، بای، یعنې وای راغلی دی که نه، خو د دې نه مخکې سره یو دی. ما درته دلته وویل سره یو څه شی دی؟ زمونږ سره واول دی. نو دا به ته صرف د دې سره به د ایس اضافه به کوې، د دې سره به د ایس اضافه کوې. بایس، صحیح شوله که نه؟ بل واخله لکه بوایل، ساری، بل واخله سی، نو سی سره به څه وکړې؟ دا به په آی ای سره ته نه بدلې، د دې سره به صرف د ایس اضافه کوې. یعنې هی سیز دیټ، دی، هی سیز دیټ، شی سیز دیټ، صحیح شوله، صرف د ایس اضافه به ورسره کوې، صرف د ایس اضافه به ورسره کوې. پلے شو، لکه دلته مونږ مخکې دې ځای کې ویلي نه، ریګولر ورب کې مونږ وایو که نه، پلے دی، نو وای دی، خو د وای نه مخکې څه راغلی؟ اے دی. اے زمونږ سره څه دی؟ واول دی. نو دا مونږ ورسره څه وکړو؟ ایس اضافه مو ورسره وکړه. نو چې کله وای و او د هغه نه مخکې کانسونینټ و، نو ته پوه شه هغه په آی ای سره بدلې، خو چې کله واول ترې راغلی او د وای نه مخکې، نو د هغه سره به صرف و د ایس اضافه به کوې. د هغه سره به صرف و د ایس اضافه به کوې. همدغه شان دا رولز چې کوم دي، دا رول دا په سنگولر او په پلورل سره هم دي. لکه آرمی، آرمیز، وای راغی که نه، لکه آرمی دی، اے آر ایم وای، آرمی. نو آرمی مونږ په څه باندې بدل کو؟ مخکې ته سره کانسونینټ دی، نو مونږ په څه دا دینه او جمع څنګه جوړو؟ آر میز به شي. وای دی یا کی دی؟ وای دی، او د وای نه مخکې زمونږ سره څه شی دی؟ وای دی، او د وای نه مخکې څه دی؟ او دی. نو او زمونږ سره څه دی؟ او زمونږ سره واول دی که نه. نو دا به مونږ سره څه و؟ مونږ به څه وکړو؟ صرف وایز بیکو، ایس به ورسو. یا کی دی، نو کیز بیکو. صحیح شو، چابیانی پوه شولی که نه؟ اوس راځو درېیم ته. درېیمه خبره دا ده چې کله یو ټکی ختمېدو په ایس
double s s h c h x o بلانه پاتې شوې z. نو دا هغه سره موږ د ES اضافه وکړو، دا هغه سره موږ د ES اضافه وکړو، صحیح شولا؟ لکه مثال کې طور پر، مثال کې طور پر موږ مثال اخلو، صحیح شولا؟ هغه ټکي چې هغه زمونږ سره په ډبل اس باندې ختم شوی، لکه ټاس واخله، ډی او ډبل اس ټاس کنه، صحیح شولا؟ ټاس. نو دا دې سره موږ صرف د ES اضافه وکړو، ټاسز بشي پوشو. او کوم چې زمونږ سره په اس ایچ باندې ختم شوی دی، لکه پوش واخله، اف یو اس ایچ پوش، ای اس پور سره لګي پوشز اس ایچ، صحیح شول؟ سی ایچ، سی ایچ باندې چې کوم ختم شوی، صحیح شول؟ سی ایچ، لکه واچ واخله، ڈبلیو اے ٹی سی ایچ واخله، صحیح شول؟ واچ، یا ٹی چې مو واخله، صحیح شول؟ ٹیچ، ٹی ای اے سی ایچ، ٹیچ تاٹ تاٹ، سیکنڈ تھرڈ پام، صحیح شول؟ ٹیچ تاٹ تاٹ. نو د دې سره وسه کې د دې سره به ای اس اضافه وکړي، ټیچس، ای ټیچس، صحیح شول؟ او د دې پسې وس واخله ایکس، ایکس یعنی میکس، صحیح شول؟ ایم آی ایکس میکس، نو ای اس پور سره لګي میکسس، صحیح شول؟ یا پیکس ته لګي کنه، پیکس، نو ای اس پور سره ولګي پیکسس بشي، صحیح شول؟ په اخر کې چې کله او راشي لکه گو، نو دې سره به تاسو لګي ای اس په لګي گوز، صحیح شول؟ یا ڈو شو، نو څه بشي؟ ڈز بشي کنه، ڈو او ڈز، صحیح شول؟ یا بز، ساری بز، بزنگ څه ته ویل کیږي؟ بن بنا ہٹ، تا مچی چې کا بنگا کې دې تاسو ویل کی بز ویل کی، صحیح شول؟ نو دې سره وسو کې ای اس ایز اپ او کې، نو تا زمون سره شو سپیلنګ روز، په دې روز باندې پوه شو لیکنه، یعنی مار ته کې دا باسو کو چې کلام ریګولر ورب راغې دا سره د اس ایز اپ بکیږي، کله چې کانسوننت راغې او وای، صحیح شول؟ د وای نه مخکې کانسوننت، نو په ای سره وبدلیږي، او که پرس کا اے ای ای او یو واول تی راغې، صحیح شول؟ نو هغه بس کې صرف اس په ایز اپ ور سره کې. او دریم نمبر چې کله اس راغې، اس اس راغې، اس ایچ راغې، سی ایچ راغې، ایکس راغې، او راغې، زیڈ راغې، دا سره به د ای اس ایز اپ کې. دیزه کې پورن بشو، صحیح شو؟ ان شاء الله سبا ودا ټینس بیا موږ ایگزامپلز چې کوم دي هغه پورا کوو، د دې سټرکچر او ایگزامپلز. تھینکس فار واچنګ، دعا مې ضرور یاد رکھیے، شکریہ، اللہ حافظ.